د وردګو شنې درې او جګ جګ غرونه می یادېږي. د وردګو شنې درې او جګ جګ غرونه می یادېږي. د مشرانو کارنامې او تاریخونه می یادېږي. د تحصیل مثال نشته په نړۍ کې. د تحصیل مثال نشته په نړۍ کې. پوهاندان او ډاکتران او خپل قدرونه می یادېږي. زه د علم روښنایۍ ته یې تشویق کړم. زه د علم روښنایۍ ته یې تشویق کړم. ښوونځی مې، استادان مې، کتابونه می یادېږي. هر پیتاو ته د سپین هیرو مجلسونه. هر پیتاو ته د سپین هیرو مجلسونه. په حجرو کې د ځوانانو اتڼونه می یادېږي. سید آباد که شیخ آباد دی، بندیچک او کخوات دی. سید آباد که شیخ آباد دی، بندیچک او کخوات دی. د جلګې ښکلې اوبه او شنه باغونه می یادېږي. جغتومې د غازی جانان یادګار ده. جغتومې د غازی جانان یادګار ده. د خپل کلي ورځ او شپه او اخترونه می یادېږي. زه غورځنګ به کله خپل وطن ته ولاړ شم. زه غورځنګ به کله خپل وطن ته لاړ شم. د خپل کلي ګودرونه چنارونه می یادېږي. د خپل کلي ګودرونه چنارونه می یادېږي.